راجوندیش باچا خانه بیا راجوندیش باچا خانه چې د خوارانو په سر راکا ګلاسونه په دې ټپه باندې خپل مرګري محمد ګل منصور له بلنه ورکوم چې راشي او تاسو په خپل کلام باندې ونمانځي. په دې کې څوک دی چې زما د سوال جواب براکي؟ په دوی کې څوک دی چې زما د سوال جواب براکي؟ دوی به په کوم دلیل زما مات شوی زړه جوړوي؟ او د دې مندر په ځای خو خیر دی زه جومات به جوړ کړي، د دې مندر په ځای خو خیر دی زه جومات به جوړ کړي، خو دا جومات چې ورانوي دلته به څه جوړوي؟ د دې سړي نه یاره وکړئ او دی وپېژنئ، د دې سړي نه یاره وکړئ او دی وپېژنئ. دا چې زموږ منځ کې په شانتي د ماشوم ولاړ دی، د دې سړي نه یاره وکړئ او دی وپېژنئ. دا چې زموږ منځ کې په شان لکه ماشوم ولاړ وي او زما دښمن دومره چالاک دی چې به مړ مې هم کړي، د جنازې په وړمبي سب کې به مې هم ولاړ وي. د دې سړي نه یاره وکړئ او دی وپېژنئ. دا چې زموږ منځ کې په شان لکه ماشوم ولاړ وي او زما دښمن دومره چالاک دی چې به مړ مې هم کړي، د جنازې په وړمبي سب کې به مې هم ولاړ وي. او دا یو نظم وړاندې کوم چې دا سنگ به په کابل، دا سنگ به په کابل اور لګې د کسو کې وې، دا سنگ په خبر بړلې مړکې د کسو کې وې. پختون بدا سی ولے مڑکی دک سوکی وے، نو رب درد بے سارشو، رب درد بے سارشو، درمان ورگا پکار دے اس باڑی پختانے، باچا خان ورل پکار دے اس باڑی پختانے، نو رب درد بے سارشو، درمان ورلا داو گورا پگرونو کے نختر پہنچے دوشو، خدای خیر دکلے چنارو نہ پلوے دوشو، داو گورا پگرونو کے نختر پہنچے دوشو، خدای خیر دکلے چنارو نہ پلوے دوشو، داو لبا خارو ناورا لے دکسو کیوے، پختن بدا سی ولے مڑکے دک سوکی وے، نور دا اور مڑکول واڑی باران ورلا پکار دے اس واڑی پختانے، باچا خان ورلا پکار دے. نہم ستا پمین پوہا ہم زمان پمینا پوها، د باورا پمینا پوها، نو هم ستا پمینا پوها، هم زما پمینا پوها، د ګل پمینا پوها، د باورا پمینا پوها، نو سپرلې بدا سی ولې ستنې د کسو کې وې، پختون بدا سی ولې مړکې د کسو کې وې، نو پختون بدا سی ولے مڑکے دک سو کے وے، نو ہم حاغ دگول نو قدر دان ورلا پکار دے اس وال پختانے، باچا خان ورلا پکار دے اس وال پختانے، باچا خان ورلا پکار دے. نو دا وقت یو لے پسیڑاند شو پہ غایو ملنگ، درویش سڑی پسیڑاند شو دا وقت یو لیوانیو، لیوانی پسیڑاند شو پہ غایو ملنگ، درویش سڑی پسیڑاند شو، نکاروان بزمون ولے ورکی دکسو کیوے، پختن بدا سے ولے
مړکې د کسو کې وې نو خدای او سالار سچ افغان ورل پکار دې اوس واړې پښتانه نو خدای او سالار سچ افغان ورل پکار دې اوس واړې پښتانه بادشاہ خان ورل پکار دې نظمنګ سرا با خلکو دښمنه والے کولا عمل سرا من بدمرا بے خوندی والے کولا نو من سرا من بدمرا بے خوندی والے کولا جانان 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 بپخې مو کې زندگی والے کولا نو دا والے وای سر سر تورې تکسو کې وې پختون بدا سی ولے مڑکے تک سو کے وے نو سادر اور لپکار دے او پیزوان اور لپکار دے اس وار پختانے بادشاہ خان اور لپکار دے اس وار پختانے نو دا سنگ با پکاول اور لگے تک سو کے وے داول پی خور بڑنگے تک سو کے وے پختون بدا سے ولے مڑکے تک سو کے وے پختون بدا سے ولے مڑکے تک سو کے وے دیر من دو خاغلے محمد گل منصور دا محمد گل منصور نے پسو خپل خوب او ګران ملګري خاغلی ممتاز برګزایلا په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې څوک د جلوس څوک د جلسې څوک د غزا شهیدان څوک د جلوس څوک د جلسې څوک د غزا شهیدان موږ بی هنره پښتنو سره بلا شهیدان او په میدان ما جنگوي ما له شاباسي را کوي په میدان ما جنگوي مال شاباسي را کوي خو د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان په دې شعرونو باندې خپل خوږ او ګران ملګري ممتاز برګزایل بلنه ورکوم چې راشي او خپل نظم واوروي ډېر ښه شاعر دی غوږ ته کېدی ډېر ښه او ډېر مقبول نظم دی ټولو راغلو مېلمنو